نشان مرد مومن باتو گویم چو مرگ آید تبسم بر لب اوست. و دا مومن نخدر توخیم چه مومنی کامل مومنی داغه نشانی در تخیمه چه اغه توفات راشی وی تبسم بر لب اوست، داغه پشون رو باندې مسکاوی، داغه مخلا خندا و مسکراحت محسوسیگی، اغه تبسم کئی، اغه مسکی خندیدون کوي. او تاسو بکتلی وی دا څه خبره ده چې زړې زمانه خبره نه ده، نه د کتاب څه واقعه ته بیانو بچره تاسو وایي چې دا کتاب کم ځای کې دی، دا خو مونږ کتل نه دی، دا خو د سباق د خلکو د علاقې د خلکو او په دغه زمونږ د مرشد مبارک په جنازه کې چې کوم خلک شامل شوي دي او بیا چاته د دیدار سعادت نصیب شوی دی، هغه خلک خو څومره نه دي ژوندي تاسو وکړئ چې تاسو هغه مبارک دیدار کولو، هغه مبارک ته الله تعالی څومره ښایست ورکړو. دغه تویل شي نشان مرد مومن باتو گویم چو مرگ آید تبسم بر لب اوست، چې مخ مبارک بالکل رڼا کوي، خندیدون کې زلیدون کې د سپوږمۍ په شانتې ځلیږي. نور خلک هم داسې چې یو سړی وایي چې بس ټول یو شانتي دي او مړ شو نو بس ختم شو، کیسه ختمه شو. د اولیاء الله وفات شي هغه د نورو خلکو نه جدایي، دا غي قبر چې نو هغه به د نور خلکو نه جدای، دا غي مزار د نور خلکو نه جدای، دا غي د مزار کیفیت د نور خلکو نه جدای، دا غي هغه روزه د هغه نقشه او هغه شکل هغه به د نور خلکو نه جدای، ځکه هغه ته الله تعالی یو امتیازي شان ورکړي. ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، که تاسو تقوا کوئ د خدای نه یره کوئ تاسو ته الله تعالی امتیازي شان درکړي. دغه امتیازي شان به صرف دنیا کې او که پس مرګ نه بمی، الله جل جلاله هغه ته امتیازي شان هم په دنیاوي ژوندۍ کې ورکړي او هم پس وفات نه هغه ته یو امتیازي شان الله تعالی ورکړي. د اولیاء خو بیا شان دی،